مبارکن معتقدو عقیدہ لرون کے پہ مبارک دے، مبارکن عاملہو عمل کون کے پہ مبارک دے، مبارکن خادمو خدمت کون کے مبارک دے، مبارکن محبہو محبت لرون کے سر مبارک دے. طول ہر سجد برکت نہ ڈکے داد نسبت برکت دلتا قرآن توشو. ہر کلا چی دا قرآن دا شان شو عظیم شان کتاب دا خدای نازل کری شوی کتاب او مبارک کتاب فاتبعوه دا دی قرآن تابداری او دا قرآن تابدار نه دا چی بس قرآن منم و بل سن منم لکا آل قرآن چی زانتا قرآن بمانی حدیث بمانی فقہ اسلامی بمانی داوم نه چې قرآن حدیث منم او فقه نه منم دا ټول به مني. واتقوا ویریږئ د الله نه لعلکم ترحمون دې دپاره چې تاسو باندې رحم وشي. ان تقولوا دا متعلق د انزلناه پورې ما قرآن نازل کړی څه دپاره لئلا تقولوا تاسو بیا سواء وایي انما انزل الكتاب على طائفتين من قبلنا نظر نازل شوی د کتاب په دوی طائفو د مخکې یهود او نصارا دي په یو انجیل راغلی په بل تورات راغلی وان كنا عن دراستهم لغافلين او شان دا دی مونږ د دې د درس نه د لستلو نه غافلو مونږ ته خو کتاب نو راغلی. لولا ارسلتین رسولا ولی منگ تا پیغمبر لے گا انہا کتاب کہ منگ پیمان راوڑے وے او تقولو یا داؤنوائے سبا لو انا انزل علینا الكتاب لکنا اہدا منہم پشرط دی کہ منگ بانی نازل شوی کتاب منگ بڑیری امنکو لدینا فقد جاکم بینۃ من ربکم والے دا کتاب دے قرآن دے رال بینت جانب در رب ساسونا وہدن ورحمت او ہدایت او رحمت حمل مبالغتن دے قرآن عین ہدایت دے قرآن رحمت دے. فمن اظلم ممن کذب بآیات اللہ ہر کل چ قرآن ہدایت شو قرآن رحمت شو د خدای نازل کړي کتاب شو او مبارک شو او عظیم الشان شو نو د دین پس که څوک د دې تکذیب کیندا ډېر لوی ظالم دی. فمن ازلمو څوک د ظالم تر بلکې نشته داغه چانه چې تکذیب کی د خدای پایاتونو باندې وصدف عنها او اړي خلقم د دینه سید نجزي الذين یصدفون عن آیاتنا سوء العذاب ما كانوا یصدفون زر جتاب کا کسانا چ اڑی خلق زما د آیتونو نا ناکار عذاب او تورکو په سبب د اغا چې دی اړول او اعراض کو د الله د کتاب دا دوس تذکیر دے بایام اللہ. هل ينظرون دی انتظار نہ کئی الا ان تاتم ملائکتهم کراجی تا ملائک دا پار دا قبض دا ارواحو او یاتی ربک یا راشی رب سا یعنی عذاب دا رب یا بعض علامی دا رب سا راشی لکا نور دا مشرق طرف نروا مغرب نرو خیجی یوم یاتی بعد آیات ربکا اگر چراشی بعض علامی دا رب سا لا انفو نفسا ایمانوها نفع نور کے حیث نفس ایمان دے نفس دوغ کی ایمان بیانا معتبری لم تکن آمنت من قبلو چنی ایمان روی پخوال دے او کسبت ایمان خیرہ یا کسب کوئی پخب ایمان کے دا خیر کہ ایمان کے معتبر غیب دے. قل انتظرو تو تے منتظر او سید اللہ دا حکم انا منتظرون بے شک من انتظار کو ان کی دوس اللہ تعالی انکار کی ددی پہ تفریق مانے پہ اصول د دین کے
ان الذين فرقوا دینهم بیچگا خلاق چې تفریق کوي د دین خپل وکانو شیعا او دی ډلې ډلې لست منهم فی شیء تنه لدنیا پس شي کې فلا تتعرض لهم دی تلا تعرض مکوا حکم د جهاد لاونه انما امرهم الى الله نظم امر دی مفوض دی اللہ تعالی ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون بیا بخوک اللہ دوی لپا حغا چی دی کم کاؤ فلا بدی تد عمل نتیجہ دا ملاو کی از مکافات عمل غافل مشو گندم از گندم برویت جو دا عمل دا بدین غافل کی گم غنم دا غنمتو کی اوربش دور بچنا کو تو خرجی دا عمل دی او کلا قبطا تا ملاوی دا خپل عمل دی خپل نتیجہ دا من جا بالحسن فلو عشر امثالها سوک رات پہ یونی کئیو کی دل لس امثال دی حسنینی نیکی او پلستا مجاب سیئتی سوک راتو کی پا بدای سرا فلا اجزا الا مثلها انجور کل مگر مثل ددغے سیئے بدی یو پیو دا نیکی یو پلس وہ چې جو سړي بدای په نیکۍ غالب شي د دې مطلب بدای چې د احاد په عشراتو باندې غالب شو د یو نیکۍ مقابله کې لسو بدون هم زیات کړي نو احاد په عشراتو باندې غالب شو وهم لا یظلمون په دې به ظلم نشي کولی په کمی د نیکۍ او په زیاتی د بدای سره قل اننی هدانی ربی الى صراط مستقیم تورتو آیا بیشک ما تحت کے رب زما صراط مستقیم تا برابر لار تا صراط مستقیم کم دے دا بدل دے دا محل صراط مستقیم نا دینا قیما ملت ابراہیم حنیفا دین استوار برابر کیا ملت ابراہیم سامنے پدھال کی مائلو دا باطل نہ حق تا او مستقیم په حق باندې ما کان من المشرکین او د مشرکانو نو لکه د يهود کی وای یا نصارا چې کوم دی وای نه په يهودیت او نه په نصرانیت او نه په شرک قل ان صلاتي لما کان نو چې په یو وخت دی په دې حالت باندې نو کم خلک چې دی چې دیم بد شرک په مراتب تیر شو اعوذ بالله ال دې مقام ترجن دا د جهل خبره ده قل تورت و پیغمبر علیہ السلام ان صلاتی و نسکی بیشک زما من او زما عبادت کیا حج دے عام عبادت دے و محیای او زما جن و مماتی زما مرگ للہ رب تعالی رب العالمین مانا کہ تکوینی امور دی زما کو تشریعی دی طول اللہ تراجی دی لا شریک لہو نشرک اللہ لرا وبذالک امرتو پدی توحید باندې زما امور ما وانا اول مسلمین ز اول د منقادین نم حکم درابتا بیا انکار کی د دی په شرک باندې قل اغیر اللہ ابغی ربا تو تا ایا غیر دالانا اولتم بل رب ورب کل شین اللہ رب دا ہر چیز دے ولا تکسب کل نفس الا علیہا قسم نکی ہر نفس زنبند و گناہ مگر وبال پا دبانی دے ولا تزر وازرۃ وزر اخرى نباری نفس وازرہ وزر د نفس اخرى دیو گناہ پا بل نبار کی پا دی مانا چتت اخلاص یا ودار گناہ زما پا غاڑا دیم پکی دے غوم پکی دے ثم الى ربکم مرجعکم بیا رب تساس و رجودا فینبئکم ما کنتم فیہ تختلفون خبر کی آہات چی تاس بدی کے اختلاف کو عملی فیصلہ بالتا کی وَالَّذِي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ الْأَرْضِ دا غنفی د اشتراکیت تا او تفاوت پا مابین مخلوق کے
پاگردات دے گولی تاسو خلیفان پزمکہ کی ورفع بعضهم فوق بعض درجات اپور تکڑی بعضی فوق دو باندې حد درجونا د چا درجه اوچته نه د چا کم نه لیبلوکم فیما آتاکم تاسر الله معاملہ دانش باغی تار له درکړې دي غنی په خپل غنا شکر کوي کنه فقیر په خپل فقر صبر کوي کنه ان ربک سریع العقاب وانه لغفور رحیم بیشک رب تا جلد حسا عقاب والا دے تیز عقاب والا دے او اللہ تعالی غفور و رحیم دے بخون کے داخلی نو دا تخلد او دا قرار کرونا دو دی بس یو جہنم دے الہی جیل خانہ دا او یو چ دے جنت تے الہی مہمان خانہ دا دو زین دی دا صورت چدے پہ اعتبار جمی سرا وم صورت تے اور بے اعتبار نزول یو کم دیرشم صورت تے سورہ سواد نرست و نازل شوے ددی صورت ما قبل سرا داربت مناسبت تے کان فی ما قبلو بیان القرآن وهذا کتاب انزلنا مبارک اور دل تب پہ ابتدا دی کی ذکر دی کتاب دے دال لمخ کی ترغیب و اتباع کتاب اللہ تا دل تم ترغیب دے اتباع کتاب اللہ تا مخ کی تذکیر بے اعلی اللہ دل تم تذکیر بے اعلی اللہ الت بیان د توحید د رسالت او د معاد او دلتوم دغه دي د دې سوره اعراف موضوع اصلاح بقیت اقوام العالم چته ساد یهودو چته د نصاراو چته د عربو چته د مجوسو دلته اصلاح د بقیت اقوام د عالم درومنیرو کو خلاصہ الدعوت الى کتاب اللہ تعالی بالتذکیر بایام اللہ و بما بعد الموت و بآلاء اللہ دعوت کتاب اللہ تا پپنور کولو سرا د خدای په عقوبات و حوادثو او په ما بعد الموت او بآلاء اللہ و بیان الترغیب الى الشکر او بیان د ترغیب دے چې کوم دینو شکر تا دا د دې رکوع خلاصه ده بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم صاد دا مقطعات حروف دی متقدمین مفوضہ فرقہ کی سے تعویل نہ کی متاخرین پہ کی تعویل کی ان اللہ اعلم و افصل اللہ اذا عالم ما او اللہ ما او تفصیل کو ما یا لام دا خدے الف اللہ تی جی لام لطیف تا میم مجید تا صاد صبور تا کتاب انزلناہ ھذا کتاب خبر دے مبتدا محذوف ہے دا قرآن پاک عظیم الشان کتاب دے انزل الیکا تا تنازل شوے دے فلا یکن فی صدرک حرج منہ ندی شی پسینستا کی تنگی لدینا نا تعلیم دے امت تا صد پار نازل کڑے دے لتنذر به وذکرى للمؤمنین چتیر اور کی پدی سر من خالفتا او پندے د پار د مومنان وتذکر للمؤمنین اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم دا دعوت چ کتاب اللہ تا تابعداریو کا تاسو داغا چنشر تاسو تا جانب دربنا
ولا تتبعوا من دونه اولیاء، تابعداری مکوئے ما سوا د اللہ نا د نور دوستانو چغا معبودان باطل دی، تطیعونهم فی معصیت اللہ تعالی، تا د اطاعت کوئے پا معصیت دا اللہ کی، قلیلا ما تذکرون، تذکرن قلیلا تذکرون، پلک پن بانے تاسو پند اخلائے، پند غستون کے کم دی، داغ تذکیر دے بی ایام اللہ، وکم من قریت، دیر دا اہل قریون اہلکناہا چما ہلاک کری دی، مانا ارادہ میں دا ہلاک لرلی دا، فجاہا باسنا بیاتن او ہم قائلون، راغی دی عذاب زما د شپې او یا دی ادی په وخت د قیلولی غرمی کې، نو عذاب د غفلت په حالت کې راغلی دی چې توبې ته نه دي سم شوي. فما کان دعواهم، نو قول د دی وینا د دی اذ جاءهم باسه کل ما عذاب تراغه، الا ان قالوا مگر دا چې دی ویل انا كنا ظالمین، بشک من ظالمانو، د خپل ظلم اعتراف چې کم دی دابو. فلنسأل الذي ارسل الیہم ونسأل المرسلین، خاما سوال وکوم داغه چانا چې لګل شي د دیتا چې امتونه دي چې اجابت د رسول مو کړو کنه مو کړو، ونسأل المرسلین، او سوال بکو خامخا د مرسلین چې تاسو دعوت ور کړو کنه ور کړی. فلنقصن علیہم، قصه بیانو بعلم پخپل علم سرا، عن علم ما بما فعلوه، وما كنا غائبین، اللہ من غائب نیو. والوزن یومئذ الحق، طول دا اعمالو پا دغرز بانی حق دے. فمن ثقلت موازینه، اغا سوک چی درانی وی طولو ندد، فاولائک هم المفلحون، دا کسان کامیاب دی، الفائزون الناجون. ومن خفت موازینه، اگر سپوکی طولون ددو، فاولائک لخسروا انفسهم، دا چیز بیللی دی حظوظ انفسهم، حسید اقبلو نفسونو، بما کان بیاتنا یظلمون، دی پایتون دو مامان ظلم کو، دین وزن دا معلوم شو. امام بخاری دے کا آخری حدیث جو کرے دا وزن نامہ ذکر کر دے، کلمتانی حبیبتانی للرحمن خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان سبحان اللہ بحمدی سبحان اللہ العظیم، اخیر حدیث دا ذکر موتے دا وزن اعمال نے انکار کو، اعراض اذا وجدت فتلاشت، کہ موجود کے بعد درخ تلاوت ماؤ کا داغی خسر جسم نہ لڑی، روجہ میں 19 سال سے جسم ہو نہ لڑی، منز میں او کو سے جسم ہو نہ لڑی. خو علی حق ہوئی چھ تول دا اعمال و حق دے، احادیث پہ بانے دال دی، قرآن آیاتون پہ دی بانے دال دی. باقی دا خبرہ کہ دا اعراض دی دانے کئبا آخرت کی سور حسنہ شی، دا بدے با سور سیئہ شی، اللہ بولے شکل ورکی. عالم امثال کو دارش دا پارا نمونہ دا، یو بدر منذ کڑیر پا جزائے بانی، عالم مثال کے سٹیور شی یو ہرو خسترگو کے نقصان، اقل پیرتے مراجعاتوں کو والتاب خلاف سنت کاروی نجی دیر پا جزائی میں کڑسترگی میں پکی پٹی کڑی ہوئی، دقا خلاف سنتو ماندے کسترگی پٹول دامن دی اغا سرال تخکارا شا. دیو جنا نن سبا خدا سے آلات رالل کہ پیبان رنا معلومی، گرمی معلومی، یخنی معلومی، سو اندازی چدینو گرمی دا سنگ یخنی دا، سو یونٹ خرچ چکم دے دا اوشو، اس خدا تعراض تلی. آغا سوک چسپکوی طولون ددو، دی بیر حسی دے نفسونو، دی پیتون ما بانے ظلم کو. وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ، دا تذکیر دے بی آلاء اللہ، ما قدرت کے تاسو تپزمکا کی طاقت میں الدرکڑے دے. وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعِيشَةً، ما تارے پار اسباب دا معیشت دا جن دا اسباب میں دل تیار کری دی.
اب بیا نن سبا د جن اسباب خو دا ټول نه زیات دي. غوبل نه خلق خلاص شوی دی، تری شری دي، د غوانو نه خلاص شوی دی، ټکټري دي. پخوا به چې یو جریب 60 غنمو کنو د پلانی جریب 60 غنمو، اوس جریب ته شل منه دشمنه کوي. څنګه مخلوق دی چې الله ته د رزق اسباب هم ډېر کړي. قلیلا ما تشکرون، شکرا قلیلا تشکرون، په ډېر لږ شکر تاسو شکر وباسئ. دا دویمه رکوع شروع کیږي د دې سورہ اعراف نه. د دې رکوع ما قبل سره دا ربط مناسبت ته چې مخکې کامیابی وا د فالحینو او دارا تلا په مخالفت سره د اتباع د شیطان نه. کیا دشمن د آدم علیہ السلام همو او دشمن زمونږه هم دی. او دلته کې الله تعالی د آدم علیہ السلام واقع ذکر کوي دې د پاره چې تاسو د شیطان پیروي مکوئ، ځکه دا ستاسو آبائی اجدادي دشمن دی. آدم علیہ السلام سره دې دشمنی ښکارا کړې ده، د جنت نه راوتې ده په سبب د تلبیس د شیطان سره. اگر چې هغه رایستو کې مصلحت او حکمت او جنت زید توالد تناسل نو او د غنم دانه بانه شل بابات. جنت کی توالد تناسل نہ کیدو او نظام خداو چې توالد تناسل شروع شي، پیغمبرانو لېږلی شي، کتابونه نازل شي، نیکان او بدان چې دی هغه جدا شي دیو بلنا، د جزا او د سزا مستحقین معلوم شي خارج کې. نو د آدم علیہ السلام پر اکودولو کې لوی مصلحتو ډیر حکمتونو فائدې وي پکې. نو پدې کې الله تعالی د ابلیس هغه دشمنی او عداوت دا ذکر کوي چې تاسو د اتباع نه ځان وساتئ. د دویم رکوع خلاصہ بیان ضرورت اتباع کتاب اللہ، بیان د ضرورت د اتباع د کتاب اللہ دے. ومن فضیلت آدم علی نبینا علیہ السلام، او بیان د فضیلت د آدم علی نبینا علیہ السلام دے. ومذمت التکبر، او بیان د مذمت تکبر دے. وہ بیان عاقبتی ہی، اور بیان دا عاقبت دا تکبر انجام سدے تباہی و بربادی. اور بیان دا مذمت دا اقامت دا قیاس تے پا مقابلہ دا نفس کی. لکہ ابلیس چی دا اللہ دا نفس پا مقابلہ کی دا قیاس چکم دینو دا ادرو په خلاف د قیاس د مجتهدینو نه، اخو مستنبت ته د نفس نه، او مذمت د فخر د په نسب باندې، او مذمت د کذب دی. اول په دروغ قسم ابلیس خوړلی دی، اول دوکه ابلیس ور کړی دا، اول تکبر چې د ابلیس کړی دی، اول د نفس مقابله کې قیاس د ابلیس قائم کړی دی. دا ټول غلط بنیادونه د یقیني. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ، ما تاسو پیدا کړئ، ستاسو نکاح آدم علیہ السلام میں پیدا کو، بیا میں تاسو مصور کئ، وانتم فی ظاہرہ، ثم قلنا للملائکۃ، بیا ویل ما ملائکو ته اسجدوا لآدم،
سجدو کے تعظیمی آدم علیہ السلام تا فسجدو طول سجدو کا الا ابلیس مگر ابلیس نکڑا. دا سجدہ یا خو سجدہ وا دا انحناء یا سجدہ وا پوزت جبہی سرا و تعظیمی سجدہ وا عبادتی نوا یا لام پا مانا دے الا سر دے اسجدو الى طرف آدم آدم علیہ السلام پشان دا قبلے شو تا مڑا کوئے سڑو نیو مسجود لہو دے او یو چکم نے مسجود الیہ دے مسجود لہو دے یو مسجود الیہ دے یو مسجود علیہ دے سجدہ پس مکہ مسجود علیہ از مکہ شوا مسجود لہو اللہ شو مسجود الیہ آدم علیہ السلام شو لکہ من قبلی تا خو سجدہ نکو طرف دا قبلی تا سجدہ کو سجدہ اللہ تکو فسجدو طول سجدہ اکڑا الا ابلیس مگر ابلیس نکڑا دیکھ چاہتا عابد ہو چاہتا زاہد ہو چاہتا سو او پا لوح محفوظ کی ابلیس ہو ابلیس دے ابلاس نہ دے ابلاس نہ امیدے تو ہوئی دیم دا اللہ دے رحمت تا نہ امید دے باقی امر ملائکو تشویو نو ابلیس خو ملائکہ نہ دا کان من الجن وی دے مغمور پا مابین دا الوف دا ملائکو کے پایو قسم آمرو نو تغلیباً دا چکم دے نو ہم حکم دا ملک کے شو بلچہ کابر تعمرو شو نو اساغر خود پکرالل دیم پکرال لم یکم من الساجدین دینو دا سجدہ کون کنا قال ما منعک اللہ تجئز امرتک اللہ تو فرمائل کہ سشی منکا تعالی رچ تا سجدہ نکڑا ما منعکا عن امتثال امری بی اللہ تسجدہ از امرتک چی کلماتا تا امرکو قال انا خیر منہو دا دعوشوا زلدن غریما دا تکبر و غرور شو ولی غریما دا قیاس پا مقابلہ دا نس کی خلقتنی من نارم و خلقتہو من تین دے پیدا کرے دے پیدا کرے دا اورنا دے پیدا کرے دا خٹن والنور نورانیون والتین ظلمانیون نور نورانی وی او خٹ ظلمانی وی والنورانی اشرفو والظلمانی اخصو نورانی غوری او ظلمانی ناغوری والامر بالسجدة للاشرف الى الاخص خارج عن قانون الحکمت اشرف تا حکم کول کہ دیلان تسجدو کا دا قانون حکمت نا بار خبر دا دا سوم قیاسات دی سر مراد دی دا فخر پا نصب بانیو کہ نصبونا دا فخر دا پارا ندی قال فہبت منها اللہ تا من کچھ سل دینا جنت دا متکبرین زین دے وی ددن دا خدای جلال پٹو کنی دا مجال سوچ دا بدا سے خبر مخامخ کری فما یکو انت تکبر فی نشتال تکبر کی بدی جنت کی فخرج اوزا انکا من الساغرین تیرے ذلیلو نئے رجیم شو قال انظرنی الى یوم یبعثون تکبر عزازی لرا خوار کرد بزندان لعنت گرفتار کرد مال محلت را که تاغرت پوری چه خلق پور تکیگی قیامت پوری مطلب دو چه دا مرگ نباشو قال انکا من المنذرین تد منذرین نخو ترکم الى یوم الوقت المعلوم بل دے قید راغلے تر وقت معلوم پوری چه تا باری بمار خام خارازی امریبا قال ما اغویتنی اول دی چه باید تاغب الار کرما لأقعدن لهم صراطك المستقيم زبکینم دی تستا پنی غلار کے
سمراتین من بین ایدیهم رازم دیتا د مخکن او من خلفهم د رستنا عن ایمانهم د خی طرفنا وعن شمالهم د کین طرفنا ولا اکثرهم شاکرین نو اکثر دین شکر استون دا د ګمان خبره وا خو بیا چې کوم دینو الله ولقد صدق ابلیس ظنه د ابلیس ګمان رښتینه کو وخت داتون کې خلق دا سراغ چې اکثر به کې شکر گزارا دا نه دینو قال اخرج منها مذءوما مدحورا بیا ته تاکید د پاره او زد دی جنتنا ممقوت قهرزده او مدحور رټل شي بعيدا عن الرحمت لمن تبعك منهم اتبداری کی استاسنا ددو لأملأن جهنم چې څوک ستا تابعداري دک بکم خامخا جهنم منکم اجمتاسنا او داغینا په جمع دا خو ډېر عجیب شه آدم علیہ السلام سره خطاب کی ویا آدم اسکن انت وزوجک الجنة اے آدم اوستو او استاد زوج حتی حوا ملا کینه پختینا پیدا کړ انت د پاره تاکید د اسکن د زمیر د چاتب د زوجو کا پسې فکلا من حيث شئتما خوره تاسو چې کوم د استاسو ارادي به منی خو یو پابندی دا ولا تعال شجر فتكون من الظالمین منی دې کېږي دیونه تا چاغه د غنمونه دا یا بلونه دا فتكون من الظالمین شیبه د ځان کانه ځان له بزیان او تاوانو کې فوصل لهما الشیطان ربد لهما مورعا سوء من سوءاتهما وسوسو کې د دور ته شیطان چې ظاهر کې دوی ته هغه چې پټ کړي شي د دینه د عوراتو د دې دوړو دا واقع اللہ تعالی قرآن کی تقریباً وہ ذکر کری دا ہر ځای کې خپل خپل مصلحت ته باغی مناسبت ذکر کری وقال اورته ما نهاکما ربکما د دې تاسو ول رب تاسو انا تددی وننا الا تكون مگر چې شی بکراهه تکونا ملکینی تاسو ملائکی شی او تکونا من الخالدین یا بد ہمیشہ اوسیدون کو نشي زرت شهر کل خلق محل شهر خلد و ملک لا یبلا وقاسمهما انی لکما لمن الناصحین قسمونو خلد دوړو تا با مفعل پانو بالا ایو قسمونو خړلی خود قسمونو خړل اول په درو قسم ابلیس خړلې بیستاسو د پارا د نصیحت کوونکو نه ما زستاسو خیر خواهما فدلهما بغرور کته ک د خپل مرتبینا په تګنی سره په دوکې سره فلما ذاق الشجرتا هرکه اوسکل د دوړو غونی لره میوه ته خړلا بدر دو ما سوءاتهما غیر عورات دي دوړو جنتی جامت فورا لرشو وتفقا صفان علم ورق الجنه سو د دوه چزان پټاو پزان باندې پانی د جنت د کېلیو پانا یا بل خپل نه پانا ځان په پړ دنه معلومه شولا چې کشف عورت چې دا کا قبیح عقلی دی هغه وخت لا تشریح نه وا او دې تدا بدخکاری دغه تسوعات وي د دې ښکار کول باندې سړی خپکیږي وناداهما ربهما نداو کدی طرف د دې دواړو علم انحکما یا ماتا نو منکړي بلکې منکړي مې وای انتل کومه رد دغه ونینا واقول لكم ما تاسویلیو ان الشیطان لكم عدو مبین شیطان تاسو پر دشمن دی بین العداوت آدم علیہ السلام د جنت درا کوس هندوستان کی سرندیب پانی حتی ہوا پر جدہ بانی
یہ دوزو کوئی زنگنیال تک کوزا شوی دا قبر ملتد سمندر پغاڑا بانے دے جدی کی قالا اویل دے دوارو ربنا دلنا انفسنا اے مجھاتے کہ بخبر نفسونو بانے وَإِلَمْ تَغْفِرْ لَنَا کمو تو مغفرت تو نکو تا ہمیں رحمو نکی لَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ مرزیان کاران نشو قَالَ اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ کچھ سے بات تان بعد کور کی بستا سے بڑھ سر دشمنی وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ مَتَاعٌ إِلَىٰ حِينٍ تا پندہ دا قرار دیں اور سامان نہ پھر تر وقت مقرر پوری چاہے انقضاء دا اجل آدم علیہ السلام کو پیغمبر ہو پیغمبرار کو معصومی یا خدا خطہ اجتہادی ہوا اللہ تعالی نوع ونے کہ دخاص ون امراد کا یا چلا پد نساء اما آدم فنسیہ ولم نجد له عزما نو نشان چه دے دا خو پیغمبرانو باندې مرادی پروج خورو دا یہ ربانی خروج نماتی وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌ مَتَاعٌ إِلَىٰ حِينٍ پتمکہ کی زید قرار دے سامان د نفر تر وقت مقرر پوری چغه نیټه ستاسو پورا کول کی دل دی دریم رکو شروع کیگی د سورہ اعراف میں کان فی ما قبل بیان عداوت ابلیس لآدم علیہ السلام وهنا بیان عداوتی لأولاده حالت دا آدم علیہ السلام سر دشمنے ذکرو اور دلتا دا اولاد سر دشمنے ذکر دے دا غم دشمنو دا اولادیم دشمن دے ما قبل کے ستر دا عورت دا ابوینو دا حت آدم علیہ السلام و دا حت حوا اور دلتا ستر دے دا سوآتو دا طولو بنی آدمو دارن ما قبل کی بیان دا عداوت دا شیطانو عدلتا بیان دا احتراز دا افتنان دا شیطان چی دد فتنونا دد دوکونا زانو ساتا ہے قال فیہا تحیون و فیہا تموتون لو تو تاسو بدی کی جنتی رو پا دزمگا کے او پا دی کی بمرائی وَمِنْهَا تُخْرَجُونَ اور ددین ببیارا استیش ہے قیامت پہ حساب کتاب بھئی جزا سزا بھئی یا بنی آدمہ یا اولاد آدم علیہ السلام قد انزلنا علیکم لباسا تاقی سرما نازل کرے نان پیدا کرے ماستا دپار جامع خلاصہ پاتی شو ددیروں کو خلاصہ بسبب اتباع الکتاب یحصل لکم اللباس روحانی بسبب دے اتباع کتاب اللہ سر تا تب حاصلی کی جامع روحانی الذی هو اشرف من اللباس الجسمانی اغا روحانی جامع چاہ جسمانی جامع نہ بہتر ہے لیس الجمال باسواب تزینها بل الجمال جمال العلم والادبی بل بیان دا مذمت دا تقلید دے پا باطل کی وہ بیان مذمت التقلید فی الباطل وہ بیان الفریقین دیکھ اللہ دو فرقین بیانی والمن اسراف فی الاکل والشرب او پا دیکھ کہ من دے اسراف نے پا خوراک و پسکات کی والترغیب الى الاخلاص اور ترغیب دے اخلاص قال اول اللہ پاک فیہا تحیونا دیزمہ کب جنتے روائے فیہا تموتونا اور دیکھ کے بمرائے جن بادلتے مرگ بامدلتے ومنہا تخرجون اور دین برستے چھے بیا جم لکھے گئے بیا یا بنی آدم اولاد آدم علیہ السلام قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم نازل کے ما پتا سو باندی جامع یعنی پیدا کرم تا دو پارا جامع
چپٹی عورات ساتو وریشا او زینت ریش اصل کې بڼو ته وایي خو د مارغه چې دی خاصتال په بڼو باندې چې بڼې ټیلر کې بیا بد کاری دا پنډو چرک چې دی دا ښه نه ښکاري او په جامې سره هم زینت د انسان راځي جامو دویم نور دی که نه ولباس التقوا ذلک خیر دا خو جسمانی جامه شوه خو جامه د تقوا چې روحانی جامه ده دا بهتره ده ځکه د دنیا جمال له څه وخته پورې به یا به ختم شي بیا د دنیا دا جامه به بیا نه وي په تخته باندې چې وخت د غسل راشي بے پردی شي پردیدار د دې دنیا چې د غسل وخت در باندې راشي نو پردیدار د دې دنیا هلته بیا بے پردی شي جامه ترې لرې شي ذالک من آیات الله دا مذکور د الله د قدرت د علامونه ده لعلهم یذکرون دې دپاره چې دی پنوه دې کې التفات چې هلته یواري سوآتکم انزلنا علیکم فیها تحیان و منها تخرجون دا خطابو او دلته غایب شو یا بنی آدم اولاد دا آدم علیہ السلام لیفتن کو شیطانو تا دا فتنہ کیوں نغوری شیطان دا افتنان نظام ساتے کما اخرج ابویکم لکه اسی دی پلار و مور ستاسو مور پلار خود نہیں اللہ رئیستیو بالتسبیب سبب دیو کرتی دو من الجنت دی جنتنا ینزنو استید دی جامد دی دا نسبت تنظر بیارتا مجازان شو لیرهما سواتهما چو غدید عورات دی دوارو نوراکم و قبیلہو میں حیث لا ترونہم بیشک وینی دے تاسو لرا دے و قبیلہ دے چنور پیریان دی دا حیثیت چه تاسو نوین ہے پیران منگا نوینو منگا غی وینینو دا مطلق عامه دا که بعضی وقت کې ووینو څه ممانعت نشته دی ځینې خلق یې ووینو یا په خپل شکل یا په بل شکل ان جل شیاطین اولیاء الذین لا یؤمنون ما ګرځولي شیطانان دوستان چا د پاره چې ایمان نه راوړي دا غي دوستان دي واذا فعلوا فاحشة دا دی رسم بد ذکر کوي دی په حج کې په بربنده طواف کو منگ دا گناہ پا جاموں کی طواف نکو پا دروازہ بم نراتل بیا بے سوریو کا شاتا دیوال کے منگ پا گناہگار دروازہ نراتو پا کادو چی دا کورم بیا بدل کرے ہوئے دکا چی کورم بیا گناہگار چی دروازے گناہگار شوا چکا دی فاحشہ لکا شرک شو طواف عریانان بربندہ طواف شو دی اولی کوئے قال وجدنا علی آباءنا منگونے پا دی بانی پلرو نکون اخپل اگی دغا سر آروانو نو واللہ امرنا بها منگ تا خدای پا دی امر کردی قل طور تاو آیا ان امرکم بالفحشائی اللہ امر پا فحشاو نکی پا بیہایو بانی پا برہنگو بانی اللہ حکم نکی اتقلنا اللہ مالا تاب ظلا آغا سوائی چت پہ علمان نے زانا خبری کوئی ہندوستان کی پارٹی ننگا پارٹی ہوتا ہے ټول بره نو جلسې به کولې جلوسونه به استل سټیج باندې به تقریرونه به کول ایته ننګا پارټي وي قل امر ربي بالقسط تو امر کې رب زما پادل سره واقم وجوهكم عند كل مسجد دوی مخون خپل پنځ د هر مسجد یعنی عند كل صلاه وادعوه او بل الله لرا عبادت الله کوي جاری کوي خدای ته مخلصین له الدین حق اخلاقی پار د الله د دین کما بدکم تعودون څنګه الله تعالی پیدا کړی بیا وستا تعود کیږي حفاتا عراتا غرلا فریقا هدا و فریقا حق علیهم الضلاله یو فرقه ته ہدایت کړ دی الله پاک او بل فرقه باندې ثابت ته گمراهی دا دو فرقې شي ان تخطیاتین اولیاء من دون الله بیشکلی شیطانان دوستان ما سوا دا اللہ نا شیطان نان دوستان منی سے ویسا انہم محتدون او دی دا گمان کی چمنگ ہدایت مندون کیوں یا بنی آدم اولاد آدم علیہ السلام خذو زینتکم انہی سے زینت پل
عند کل مسجدین پنیز د هر مسجد یعنی پنیز د هر مانزه که طواف دے که موز دے ست عورت فرض دے وکلوا واشربوا خورے اسکائے خورے ماکولات اسکے مشروبات ولا تسرفوا اسراف مت کوئ فی الاکل والشرب بخوراک و پسکاک کے انه لا يحب المسرفین بیا اللہ نہ ہوئے اسراف کون دان اسراف ہر چیز پجامہ کے اسراف منع دے خوراک کے منع دے پسکاک کے منع دے ہر چیز کے اسراف منع دے بے شک اللہ نہ ہوگی اسراف کون دا سلورم رکو شروع کی گی دا سورہ اعراف نا مخ کے بیان دا زینتو اور دلتوں بیان دا زینت تے ذکر لباس دو قسم ہے جسمانی اور روحانی زینتم دو قسم شو یو جسمانی زینت اور یو روحانی زینت مخ کی رد و انکار پا فواحشو باننی دلتم انکار دے و رد پا فواحشو باننی ددیرو کو خلاصہ اللباس الجسمانی لیس بممنوعین جسمانی لباس سمانا خونا دے بلکہ مامور بھی دے نام اللباس روحانی راجح روحانی لباس سے دے دا راجح دے پہ جسمانی بانی ومن حرم من اللباس روحانی فوفی عداد الملعونین سوک چی اغا محروم شو دا روحانی جامینا نو دے پس فیس او پشمیر دا ملعونینو کرا گئے واتق بآلاء اللہ دا اللہ پیناماتو پنور کولنی بیان دا بعض محرماتو منافیو دے دا لباس دا تقوی سرا بل اجل مطلق چے دے دانا بدلی دی بل بیان دا فریقینو دے او بیان دا معال دا فریقینو دے او تذکیر دے بما بعد الموت او بیان دا عداوت دا کفار دے پا مابین خپل کی چا آخرت کے بدید یو بل دشمنانی دا دوستی دا دنیا دا بے پا دشمنے بانے بدلش قل تورتو آیا من حرم دینت اللہ اللتی اخرج لعبادی سو دا حرام کے زینت دا اللہ اگا مومنانو دا پارا اگا زینت چا ایسے بندگانو دا پارا دا وقت سے کسانو اگیو بل سر مشورہ کردو خوراک بنکو سکاک او چدینو دردی بمروجی دشپی با فمنزنو بانیو لارو تو یہ بات پہ نخرو دا سلاگانی کور کے کڑی ہوئی ودا تو یہ بات پدان میں حرام ہوئے زینت پدان میں حرام ہوئے قل ہوئے تو یہ دا تو یہ بات کی دی للذین آمنوا فی الحیات الدنیا دا چال ردی چھ مومنہ ہے تو دنیا کے اگر کہ مشرکان سروم شریک دی تو دنیا کے تابعان وہ خالصت یوم القیامہ خالص بد میاں پر قیامت بانی ال تو سربل سو بیانشتا عاقبت خود متقین نے پا رہے ہیں کہ فصل آیات ہے لقوم یعلمون تفسیر کو دے تو قوم دا پار کی پوئی گئے نہ پو دا پارا نہ پوئی خلق دا پارا کوئی طور تو آیا انما حرم ربی الفواحش حرام کی رب ما فواحش دا بہر کارونا ما من ہاو ما وطن کم ظاہر لے زینا او کم اگا چکم دے پٹوی کہ سرگند زنا دا کہ بازاری زنا دا نجی زنا دا ٹولا مانا دا والاسم حرام کی رب گناہ والبغی و ظلم ناحق دا طول برنا دا صفت موقعہ دے منطق باللہ دا ہرنچہ شیخ اللہ سا مانولی سلطانہ کہ بان اللہ سا حجت و سا دلیل نہ دے نازل کرے بے دل خبری کوئے وان تقولوا
او دا خبر تاسو په الله باندې ما لا تعلم تا ایمان نه او خدای باندې خبر جوړوي دا خدای ویلي دا خدای ویلي کوم دی ویلي ولکل امه اجل هر امت باندې نیټه ده د پیدا کېدو لپاره د وفات کېدو لپاره جل مطلق دی فاذا جلهم يعني نیټه دی لا ساعتهم ولا يستقدمون نرسو کې او ساعتهم مقدم کیږي دا لا يستقدمون په ساخرو باندې عطف نه ده ذکر که بدیات معنا چې اجل راشي نو تل تقدیم متصور نه دی بیا زمانہ خو بشانه شیتله دا ته په جمله شرطی باندې اثر نو الله تقدیم په اجل کې نه به تقدیر راتو د اجل نه مطلقاً اجل کی تقدیم نہ راضی یا بنی آدم اے اولاد یعقوب آدم علیہ السلام اما یاتینکم رسول منکم فخاتا رسول دستاتو د جنسنا یقصون علیکم آیتی بیان تاسو آیتونه زما فمن اتقا کسوک تقوا کوي وصل اصلاح کی د خپل عمل فلا خوف علیهم ولا هم يحزنون نبا بدی یروی او نه بدی غمجن دا یو قسم خلق والذین کذبوا بآیاتنا واستكبروا عنها کسان چې تکذیب کی زما پایتونو باندې تکبر کی د دې د منلونه اولئک اصحاب النار مرادم د اور دی هم فيها خالدون دی په دې اور کې همیشه من ازلم ممن ترى لك نسدي سوق د ظالم تر په مفتریانو کې داغه چانا چې هغه په خدای دیده دانست درو دو کی چې خدای مونږ ته لا ویلي او کذو بیاته یا نسبت درو کې اتون د الله تعالی ته اولئک کان نصیبهم من الكتاب دا کسان رسیدي تا نصیب د دې د کتاب نه چې کوم د دې لپاره مکتوب رزق دی اجل دی نور چیزونه دي ابو ترسي حتی دیتم رسولنا رایت رسول زمونږه توفونم چې وفات کی چا ملائکی دي قالوا اينما كنتم تدعون من دون الله ای بو تو کم دی دی هغه تاسو بات کو ما سوا د الله نه توبیخا او زجرن دا ورته وای قالوا ضلوا عنا دی غائب شو زمونږ نه وینو ولعل انهم كانوا كافرين گوئی بدانو بان کی دی کفر کونکو گوخ کہ واللہ ربنا ما کننا مشرکین من خو مشرکان نو بلوخ کے بے اقرار کئی قالت خلف ان قد خلت من قبلکم من الجن والانس لا تو فرمائی داخل شیطاسو امتوں کے کہ تیرشی دی پخواستاتونا دا پیران بنی آدم پا اور کے ورننو جاگی سارا کلما دا امت لعنت اختها ہر ور چې داخل شو جماعت نو لعنت توي پوخته بانی چې دا تاسو څنګه راغلی حتی زدارکو فیا چې ټول پکې جمع شي جميعان ټول اخراهم لاولاهم وی بازار سړونو منو د پاره داغي متعلق ربنا هؤلاء ضلونا اذا موږ ربا دې کسانو موږ بیلار کړیو فاتم عذابا ضعفا من النار کے عذاب دو چند اورنا داغ دوستی پہ دشمنے بدل شو قال کل ضعف ہر یو دا پارا ضعف دو چندی دا ولکن لا تعلمون لیکن تاسو پوئی گئے نا پا خبر بانی وغاولاهم باخرى ما يغلمني رسنوتا فما كان لكم علينا من فضل نشتر تعال در پمغانے سغوروارے نشتر پمغانے سے فضیلت او سغوروالے ولی تاسو اچ دی له دچن عذاب ورکی فذوقوا العذاب بما كنتم تکسبون اسکه عذاب پای چې تاسو کسب کو دا تاسو د خپل کسب نتیجه ده د خپل لاس ګټه مو ده
دا پنځم رکوع شروع کیږي د سورہ اعراف نه. د دې رکوع ما قبل سره د ربط مناسبت ته کان فی ما قبلو بیان المتبوعین المدلین والتابعین الضالین. الت بیانو د متبوعین مدلینو د تابعین الضالینو په بیان د مجادله سره په ما بین دوی کې ومن الفریقین او دو فرقې بیانولو او نه اذن کذالک دلته متبوعین مدلین دي تابعین ضالین دي او دلته فریقین دي. نو مخکې مکالمه د مدلینو د ضالینو او عاقبت داغي وو، دلته د جنتیانو د دوزخیانو او د اهل اعرافو داغي مکالمه د یو بل سره. دا ما قبل سره د دې ربط مناسبت. د دې پنځمې رکوع خلاصہ بیان السلوک الالهی مع المعرضین عن لباس التقوى. بیان د سلوک الہی دے دا معرضین سره د لباس التقوى نه. والملبوسین لباس التقوى او بیان د ملبوسین د لباس التقوى دے. د ملبوسین لباس تقوی بار جزای خیر ده، د منو بار جزای شر ده. نو او بیان د مکالمې د فریقینو دی په آخرت کې، او بیان د فریق ثالث غیر د فریقینو نه چې اصحاب د اعراف دي. بل بیان تمنی د مورزینو دی د لباس التقوی نه. دی ارزو ښکاره کوي چې کاش موږ مبدا د تقوا جامه اغوستې وي. او ندامت بیان د ندامت د دې دی چې کله دي ته ندامت فایده نه ورکوي. او تذکیر د بما بعد الموت. او سمع و بصر په آخرت کې حدید دا تیز دي. جنتیان دوزخیان خبر، دوزخیان جنتیانو خبرې اوري. ان لکذو بآیاتنا اگر خلق تکذیب کی زما پایتونو مانی واستکبر عن غیر تکبر کئی لا تفتح الابواب السماء نشی پرانسی دی تا دروازی دا آسمان فوق د خروج دار چ ارواح واغستے شی التورسی جنت دو کلاو نشی واپس راضی مقام سجین تا کل نہیں کتاب الفجار لفی سجین د مومن غی تپرانستے شی ولا يدخل الجنت دی نشی داخل جنت تا حتی يدخل جمل فی سم الخیاط چې داخل چوخ پسوم دستن کی دوخ نتل پسوم دستن کی چوخ پلیوالی باقی دستن سم امدق سے نری دا نشی کے دے دغه سی جنت تا دا چکم دے کافر نشی دے دا استبعاد دے دخول دا کافر کی چکم دے نو دا جنت باقی مقدور دا اللہ دے او خدای نره کولی شي او د استوم سنت ارتولم شي دا د خدای په قدرت کې دي. وکذالک نجزي المجرمین جزاء ورکو مجرمانو ته داغي جزاء تفصیل دی. لهم من جهنم مهاد من فوقهم غواش دیل د جنت ته فراش دی او پاد دین غواش پر دی دی تلای د اور دا برستن د اور دا بالین دا اور دے. وکذالک نجزی الظالمین دان جزا ورکو ظالمانو تا دا وعید شو. والذین آمنوا وعملوا الصالحات آکسان چی مومنان ملکی دا صالحاتو لا نکلف نفسا الا وسعها نمو کرنان مگر بقى طاقت دا دی نفس اولئک اصحاب الجنہ ملازم دی جنت تی ام فی خالدون دی با جنت چا ہمیشہ خلود بے بلا خروج. ونزعنا ما فی صدورهم من غلن دنیا کے اوپر سر غل غشوی آخرت کے باغا صفاش جنت آنجا کے آزارے نباشت کسی رابا کسی کارے نباشت ابا باچی سنو دی کے دے تکینینا جارکی لان دی دونو داغینا نہرونا اوائی بدی سنا خدای لرچم ته ہدایت کو د دې جنت تپارا وما كن نهتل ولا نهدن موږ نو چې موږ الله هدایت ته کړي موږ بزانو مونتل
لقد جاءت رسل ربنا بالحق نمت رسول در رب حق سرا ونودو ندا کرے شو دیتا ان تلکم الجنة ورسلوا ما کنتم تعملون چتا رب میراث کی در کے شدا جنت پای چتا سو عمل کو دا ساده عمل نتیجہ دا نو اس عددی کور کے مکالمہ ذکر کی ونادى اصحاب الجنة اصحاب النار ندابو کی صاحبان د جنت صاحبان د اورتا دا ماضی د پمانا د مضارع سره دا لا قراتون کې واقع ده فقد وجدنا ان قد وجمون بیا مونته ما وعدنا ربنا حقا رب کو وعده کړی وا حقا چې ورته جنت ته بس فما وعدكم ربكم حقا تاسو بیا مونته رب کو وعده حقا قال نعم یا منګم بیا مونته هذا مذن بينهم الله الله على الظالمين اعلان مو کې اعلان کون کې په مابین ندی کې دې خبر کې لعنت د الله دی په ظالمانو باندې دا صفت زامد پار ظالمانو دي الذين غظالمان يسدون عن سبيل الله چې منخي خلق د خدای د لارې نه بغون عوجا التي دي لار نه کګوګه معوجه بالاخره کافرون دی په اخر باندې کفر کوونکی بینهما حجاب ما بین جنت دوزخ کے حجاب دے کیا قلد اعراف تا وعلى اعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم اعراف باندې بس رجالی پی هر یو د جنتیان دوزخانه په علامه سره د جنتیانو مخونه بس پی دوزخانه وتوري یعنی وتور مخي او بس پین مخي ونادوا اصحاب الجنت نداو کے اصحاب اعراف اصحاب الجنت تا ان سلام علیکم سلام دی پتا سبانی لما سوام یتمعون دی لا داخل جنت تا نہیں ختم کی دی آزو کی دی ذکر دا دار تخلط او دا قرار نہ دے صرفت ابصارهم تلقا اصحاب النار کلواڑو لشی نظرو دی طرف دا صاحبانو دا اورتا قال دی ربنا اذن رب لا تعلنا مع القوم الظالمين مگر موږ د قوم ظالم سره حوران بهشتی را دوزخ بود اعراف از دوزخ پر چې اعراف بهشتس جنہور کاراف ترا چغی ته دوزخ کاری او دوزخین ته پودو کې چغی ته اعراف جنت کاری